ډیرو درنو قدرمن اوریدونکو پام وکړئ د نن ورځې تازه مهم او وروستۍ خبرونو ته. لومړی خبر، په کندهار ولایت کې د هوایی برید له امله د یوې کورنۍ ټول غړي وژل شوي دي. تیره شپه د کندهار ولایت ارغنداب ولسوالۍ کې هوایی برید شوی چې له امله یې د یوې کورنۍ ټول غړي چې پکې وو کسان دي وژل شوي دي، او وژل شوو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. دوهم خبر، ترکیه له افغان پوځ سره د مالی مرستو ژمنه کړې ده. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلی دي. ترکیه ژمنه کړې چې افغان پوځ ته به د خپلو اړتیاوو د رفع کولو لپاره په راتلونکو 5 کلونو کې 100 میلیونه ترکی لیرې ورکوي. بهرنیو چارو وزارت وایي دوی همدا راز ژمنه کړې چې 45 میلیونه ترکی لیرا به د افغان پولیسو او د ملي اردو د روزنې او تعلیمي برخې لپاره لګوي. دریم خبر، بدخشان ولایت کې سخت یخنۍ سلور سرتیری مړ کړي دي. د بدخشان ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د سخت یخنۍ له امله سلور سرتیری مړ شوي دي. ځایي چارواکي بیا وایي د سرحدي پولیسو د 5م کنډک سلور سرتیری چې غوښتل له اشکاشم ولسوالۍ څخه شوادا ولسوالۍ ته ولاړ شي، په لار کې د سخت یخنۍ له امله سا ورکړې ده. څلورم خبر، افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو قمندان جنرال سکاټ میلر وایي چې د 2020 میلادي زیږدیز کال تر جنوري میاشتې پورې به د امریکایي ځواکونو شمیر په دې هیواد کې 2500 تنو ته راکم شي. پنځم خبر، د کورنیو چارو وزارت امنیتي معین بلخ ته تللی دی. د پولیسو د وایان عادل شاه عادل رسنیو ته په رالیږل شوي خبر پاڼه کې ویلي دي چې د کورنیو چارو وزارت امنیتي معین جنرال عبدالصبر قانی د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه بلخ ولایت ته ورغلی دی. لیدونکو، په دې هیله چې د نن ورځې دا خبرې ټولګه به مو تر پیه لیدلې وي. که مو دا ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.